السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. عزتمندو کتونکو زیم بلال حمزه او تاسو ګورئ جرار ټیکنیکل چینل. کتونکو دا ویډیو هم د اډاب اډیشن دا خو په دې کې به تاسو دا زده کړه کوئ چې موږ به په اډاب اډیشن کې تلاوت څنګه جوړو. چونکې تلاوت طریقه لږه شانتې بدله وي د عام نعت ریکارډنګ نه. نعت باندې موږ ټیونر لګو وغیره چې کوم دی یو طریقې سره ایکو ورکو، یو طریقې سره کورس ورکو، هغه خوږوالی او ډېر زیات شرنګاره پکې پیدا کوو. خو چونکې تلاوت کې دغه هر څه انتهایی کم وي. نو جی مینوالو راځو کوم چې پروفیشنل طریقې سره تلاوت ریکارډنګ کیږي. یو خو موږ په پاکستان کې سټوډیو کې ریکارډنګ کوو د تلاوت، هغه یو شانتي کوم چې انټرنیشنل طریقې سره کوم د تلاوت ریکارډنګ کیږي په سټوډیوګانو کې، نو هغه طریقه انشاءالله تاسو ته زه اوس وړاندې کومه. چونکې اډاب اډیشن باندې تاسو ځکه ښیم چې ما سره فی الحال موجود چې کوم دی نو هغه اډاب اډیشن پروجیکټ دی، نو ځکه تاسو ته زه په اډاب اډیشن کې ښایم. او زیاتره ملګرو چې کوم کورس سټارټ کړی دی او چل زده کړی دی نو هغه په اډاب اډیشن کې زده کړی دی. نو د دې د وجې نه تاسو ته ما اډاب اډیشن کې به تاسو ته تلاوت چل وښیم. ټیک شو. نو مینوالو ورسره چې کوم دی نورې ویډیوګانې به هم د اډاب اډیشن اپلوډ کوم، ځکه چې ډېر ملګرو ته پکې بعضې وخت کې پرابلم راځي، خو پرابلم به یو سایډ ته کو. داسې نوي افیکټس دي چې هغه ډېر زبردست مزیدار اواز جوړوي، خو زموږ بعضې مینوال ته د هغې پته نشته، نو زه یم چې هغه ورته هم زه مخې ته شو کړم. نو اوس دا پراجیکټ چې کوم دی دا ما کولو کو، لکه دا پراجیکټ مطلب دا چې دا یو جوړ شوی سافټویر دی. ښه، اوس که چېرې تاسو وایئ چې موږ په اډاب اډیشن کې تلاوت ریکارډ کوو او داسې ریکارډنګ کوو څنګه چې مخکې پروفیشنل نور ریکارډنګ شوي دي، نو دې لپاره به تاسو یو پی ایس پي 84 چې کوم دی تاسو به غالبا پیژنئ. افیکټس دی ته ما تاسو ته شو کو. دا افیکټ زیاتره خلک عام نعتونو کې هم استعمالي، زیاتر سټوډیوګانو والا، خو موږ به انشاءالله نن په تلاوت کې هم استعمالو. او نور سافټویر نور افیکټس چې کوم دي، افیکټس مطلب نور پلګین چې کوم دي، نو هغه تاسو به د اډاب استعمالوي. خو صرف دا یو پلګین چې کوم دی دا به تاسو بهر نه انپوټ کوئ. اوس تاسو زه لومبي نمبر افیکټس په دې باندې ښایم چې په دې کې دا افیکټس کوم لګېدلي دي، نو دا تاسو د کوم ځای نه راغشتی شئ. دا د اډاب اډیشن خپل افیکټس دی. بلکل تاسو پکې کتی شئ. انالاګ ډیلی دا غالبا دې ځای کې اوس ته ګورئ، زه تاسو ته په دې نمبر ټریک کې انپوټ کوم. هم کتل دا ډیلی ده. خو اوس په دې کې چې کوم سیټینګ شوی دی، مطلب دی یو والیم یو طرف ته تللی بل بل طرف ته، که دا ته زه وایم چې دا دې خوا کې دا دې خوا کې دا دې سر ته کې دا داسې کې، نو بیا هم تاسو دا نشئ زده کولی، ولې چې بس دا هیر شي. خو زه به صرف تاسو ته د دې دا نمونه چې کومه وړاندې کومه، نو تاسو د دې نه تصویر اخیستی شئ. ټیک شو. تصویر چې تاسو د دې نه واخلی، نو بیا هغه سان ته تاسو سیټینګ کولی شئ. لکه اوس ته ګوره دې کې چې کوم دی په دې منځني آپشن باندې به تاسو کلیک کړئ. دویم چې کوم دی دا به 90 ته لړ شي. دغه شانتې دا 100 چې کوم دی دا 100% شو، دا 311 MS شو. نو داسې دا ټول چې کوم دی دې نه تاسو تصویر واخلئ او هغه شانتې به تاسو جوړ کړئ. ټیک شو. دا څه دونه مشکل نه دی. خو اوس مشکل پکې صرف راځي PSP 84. PSP 84 کې که تاسو دې نه تصویر هم واخلی، خو تاسو بیا هم د دې سیټینګ نشئ کولی. هغه سیټینګ تاسو ځکه نشئ کولی که نه چې زه دا موس دا چې کوم آیکن دی دا زه یو ځای ته بوځم، نو دلته کې انسي لیکلی شي، دا انسي نه دا بدلیږي. ګوره ته دې ځای کې دا دې ځای کې که تاسو دا ایک ښکارېدو که نه، ګورئ دا ایک دا د دې نه بدلیږي، 4 د دې نه بدلیږي. نو تاسو به داسې کار وکړئ چې 1:4 کې به دا واخلئ. دا اواز دا د غوږ یو طرف اواز شو. دا د لیفت کوم چې زمونږ غوږ ته اواز راځي که نه ایرفون کې، دا د لیفت طرف اواز شو. د رایټ طرف اواز یې داسې جوړ کړی 1:8. نو اوس به تاسو وایئ چې دا دواړه 1:4 شو، مطلب زه به اشارې ویم، او 1:8 شو. دا ولې شو؟ دې وجې شو چې یو اواز به لږ شانتې لیټ راځي، بل اواز به لږ شانتې مخکې راځي. نو دغه شو. نو دغه پکې مین پوینټ دی
چې دغه تاسو دغه وکړئ او نور دا والي مې چې په کوم ځای ولاړې دي هغه ځای باندې تاسو ودروئ نو انشاءالله چې ستاسو اواز به بالکل صحیح وي امید لرم چې دا به تاسو ته بالکل صفا ښکاري چې دا پوینټ پکې ته ما وښولو نو انشاءالله چې نور به تاسو ته پکې هېڅ مشکل نه وي ټیک شو او یو دا پوینټ شو ګورئ ټیک شو نور پکې هېڅ پوینټ نشته دی دا خو 3.000 شو او دا چې ګورئ دا زه لږ بدلوم بیا تاسو وړاندې موس بټن زه کلیک کوم دې ته وګورئ دلته کیسو دلته 4 و دلته به زه 4 راولم 4 ټیک شو ښه دا ایک دی دا به زه واپس کوم ایک ګوره ورته ډېره اسانه طریقه ده دا اوس 3 دی نو دې ته وګوره کم شو دې دا طریقه ده ښه دې نه به تاسو تصویر اخیستي هغه شانتې سیټینګ بیا کولی شئ ښه دا چې کوم دی نو دا افیکټس هم دی کې خپل دی دا اکویلایزر دی نو دا سیټینګ هم تاسو کولی شئ تصویر اخلي نو به تاسو بیا اسانه ځکه چې اوس تاسو وایم چې دې خوا کې دا اخوا کې لکه دا څه مشکل نشته ټیک شو خو بیا هم دا تاسو په یادو نشئ زده کولی بالکل یې نشئ زده کولی ټیک شو نو دې نه هم تاسو تصویر اخیستی شئ چې دا والیم په کوم ځای کې دی دا ټیک شو دا کوم ځای کې دی دا د دې خپل افیکټس دی دا تاسو هلته نه راغشتی شئ ښه بیا بل دا اکویلایزر دی دا اکویلایزر هم په دې کې خپل دی نو د دې دا والیم هم دا تاسو ښکته بره کولی شئ اواز غټئ اواز نری کوئ اواز اوچتئ دا هم تاسو جوړولی شئ د تصویر باندې اوس ورپسې راځي ماسټرینګ دا ماسټرینګ چې کوم دی دا هم په دې کې سپیشل ماسټرینګ هلته نه افیکټس راغستی شوي دی دې کې اواز اوچت کړی دا غټ شوی دی دې ځای کې دا والیم چې کوم دی دا شرنګار غونته پیدا کوي او دې بیا د میزني آپشن ته راړولی نو دغه لږ شانتې سیټینګ په دې کې شوی دی او دا د تلاوت دی نو اوس به تاسو وایئ چې په تلاوت خو موږ سیټینګ هر څه ولیدل خو ریکارډینګ مو ولیدل او دا ریکارډینګ د دې د وجې نه ما لیډ کړو چې هغه کسان چې کوم ویډیو تر اخره پورې ګوري نو هغوی به ترې پیدا واخلي کوم کسانو چې ویډیو کټ که سکیپ که نو بس هغه نه دغه پیدا ختمه شو اوس راځو لږ شانتې ریکارډینګ چونکې زه به مایک آن کوم مایک آن شو ټیک شو مایک آن شو زه دا مایک ګورم چې دا ریکارډینګ صحیح شو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من جی مینوالو زما چونکې داسې تلاوت کولی هم نشم او نه داسې دغه شته دی خو بیا هم ما لږ شان تلاوت وکړو او به تاسو ته لږ شان دی پلی کړم اوس اعوذ بالله من الشیطان الرجیم مینوالو اواز کې لږ شانتې دا شور راځي ته ختموم لږ دا زه 48 ته ماړولم دی خو بیا هم ښه دا به هم ختم ډیلیټ کړم بیا دوباره به ریکارډ کړم بل صورت به ریکارډ کړم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس
من الجنة والناس. حجی کتونکو ما تلاوت لږ شانت ریکارډ کو دا به تاسو زه پلی کړم چې دا څنګه ریکارډ شو. چونکې ما ته ته ویلي په دې باندې ټیونر لګول هم لازمي نه دي، خو بیا هم د چا نه چې طرز ګډوډ کېږي نو په هغې به لږ شانتې لګوئ انتهایي کم، نو بیا هم صحیح راځي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. جی کتونکو تلاوت هم چې کم دی نو هغه مختلف طریقو سره کېږي. بعض چې کم دی کاریان هغه تیز تلاوت کوي که نه زر زر، بعض چې کم دی نو هغه سلو کېږي. نو په دې سیټینګ باندې چې کم دی نو هغه تیز تلاوت چې کم کېږي نو هغه به په نور هم زبردست راځي. لکه لږ شانتې خیر زه به ریکارډینګ وکړم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. جی کتونکو دا تلاوت اوس ګورو چې دا پیس څنګه راغو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جی کتونکو تاسو تلاوت وکتلو. ما په لکشن ټیونر هم اپلای کو
چونکې بیا نور هم مزیدار شي خو چې کله ټیونر بالکل زیرو پر باندې ښه مزیدار جوړ شي نو بیا هغه نور هم ډېر ښه راځي ما خو صرف په دې کې یو چینجز وکړو ټیونر صرف لږ شانته مې پې ولګولو لکه مطلب دی دا چې کوم کیز دي ما ډېر چینج هم نه که بس سمپل مې پې ولګولو پې ګزاره وکړه الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. حاجی مینوالو امید لرم چې دا ویډیو به هم ستاسو خوښه شوي نو د روان ویډیو پورې به مال اجازت راکړوئ او په خپلو دعاګانو کې مو سپیشل یادوئ او د لوی الله په امان.